أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب شرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي إنا لله وإنا إليه راجعون خپل ویډیو غوښ نه وړاندې شملتي مسئلے مسائلو کې څکون ځوانان د نیونه لوړل خپل طرف نه خپل خولخانې او قوم طرف نه دا وای خولخانې ته تزیات او تسلیات پېښ کو پروردګار عالم مرحومینو درجات علی وګرځي خولخانې ته صبر اتو کی کمو د شملتي مسئلے مسائلو خبرې سره خبرې وکړو دا نه څه دا اوال وورې دی دینه وړاندې هم د شملتي مسلې مسایل وازې نه همو ځوانان دنیا نه لوړ دي یوه خبره کوله لازمي دی هغه دا چې کوم ځمکې وازې نه چې کوم شملتي مسلې مسایل وازې نه نن همو ځوانان جنګ او جدل کول ځوانان خو لاړل ځمکه پاتې شوله خا خبره دا نه دی چې مینې محبت سره کینو د مسلې مسایلو حل راوبسو یو بل ویلو کې جنګ و جدال کې یو بل نه ډزونه کوله زور زورل کوله کنزلې کوله دا یې مسلو حال کلام نه دی مناسبه به دا وي چې مینې محبت سره کینو دغ مسلې مسایلو حل وبسو موته ځمکه معنی نه لري موته د ځوانانو زندګۍ ځوانانو خوشي او ځوانانو کامیابۍ معنی لري ځمکه نن دی سبا نه دی خو ځوانانو زندګۍ که یو وارې لوړ شي دوباره نه رسي سوشل میډیا باندې د افسوسو یو انبار دی پوسټ ویډیوز آریو کاس دخشی باندې افسوس کوي افسوس اخ ټیم خواند کوي چې دخشی حواله سره شاملات او مسلې مسایلو نه ته خبر نه وي ته بې خبر وي تا ته نه وي پاته چې د شاملتي مسلې مسایل دوره غمبیر کېدای شي خو که ته خبر وي دغ مسلې مسایلو نه چې دغ واجې نه یمو ځوانان دنیا نه تلای شي یمو سپین ږیرې یمو بچي دنیا نه تلای شي دست و گریبان که دایشی خب بیایا تا دخشی بانده اکشن نخلی نبیای ایتا افسوسی چه فایده نکی پکار داده سا عملا میدان تا راشی و دخش ملتی مسئله مسائلو بانده تا اکشن وخی کام دو پارا اکشن وخا زوانان دو پارا سپینگیر دو پارا میان دو خیان دو پارا تا اکشن وخا خب بدکسمتی سر دخشی بانده اکشن نشی خستلای سو ایم ویلی پا کار داده چه دخشی بانده فورا اکشن و خستلای شی این مو زوانانو چه کم زندگی ده ده دیره کیمتی زندگی ده اند زوانان دی چه سبا ای قربانه وقت رو شی مو نوران ده دو ویلوڑوی خدا زمکا چه کم ده یه زمین جو ہے ہمارے جوانوں کو نگل گئی ہے ورس په ورځ دا مسلې مسایل زیاتیږي ورس په ورځ د یو بل سره دست او ګریبان کیږو خو دې حال نه وسو ښه د پاته دی ښه د پېژندو چې دغ شي واجې نه مسلې مسایل جوړیږي خونریزي کیږي خو بیا یا یو بل دست او ګریبان کیږو یو بل ګریوانې ته لاس چو مولا علی ابن ابی طالب علیہ افضل الصلاۃ والسلام فرمائش کئی سے ایک کفر حکومت قائم کی دائی شی خود ظلم نشی قائم کی دائی اغا کسان اغا قوم سا وفا نہ کئی دخشی باندے ایکشن نہ خلی دعا گویو سو پروردگار علم کا اغا کسان کہ کے زوے لینام کا ہدایت کا بیل یم پروردگار علم ہدایت روکی کا ہدایت کا بیل نہ یم پروردگار علم شرمنده و خار و ذلیل مو گرزی اخیر که وابل خبر در لسم محرام که چکم یو سپیچ و یو تقریر و دیر پذیرهی ملو شوا پروردگار علم تاسو طول و توفیقاتو که زفا کی دا تاسو محبات انشاءالله اندسه با دا یو نظام جری و سریوی و اندسه با مینه محبت سره کینو
وقت به تیرو او په کار دا د شملتی مسلی مسائلو کې هم اندسې مینې محبت سره مسلی مسائل حل کو. اخیر کې دعا گویم سه پروردگار علم د مقام مسلی مسائلو نه وساتي او ټولو توفیقاتو کې اضافه کړي. هغه کسان څه مسافران دي پروردگار علم دین دوک نیرا چوکنی کامیابی او کمرانی او ورته عطا کړي. خپل دعاګانو کې مو یاد ساتوئ. یوې نوې ویډیو پورې ماته اجازه راکوئ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.